يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ايمان دارو مسلمانانو باتاسو باندم روجی پاراسکړي شوي دی لکه څنګه چې مخکنو باندې پاراسکړي شوي دی دا دې د پراجتا سو تقوا دار شه تاسو بچد اور نام مدارو جاده چې پارو کې دې تاسو مو یو سیامو ته وې نو دا څوم چې ده د دې معنا دا چپواله نو په دې ټکی کې دا یو سبق ده چې روزه دار سړی چپشه د غیبتونو نه او د چغلونو نه او د دروغ نه چپشه څوم معنا دا چپواله روزه چپواله ده دا غلط خبرونه دا کنزلونه دا غه نه غله کینه دا شانته د سوم معنا ودری ددی چه باس ودریگا رارټینګ شا دغوناونه من نه شابه سکا دار ده ساو ماده دي سیام په غ خپل ټکی کې دا مطلب ده او, او دا ی اولو صاحب ده او د نبی صلی الله علیه و سلم د ویناګانو نوم دا معلومه ده چې دا خاموش ډیر غوړه ده دا شوره او دا خبره او دا, دا, دا چغي دا ښه خبر نه دا او څوک چې غلې پاتې شو نو د بچ دې د کامیاب دی نن دې غلې پاتې کېدو کې د چغلون نه ب بچي د غلې پاتې کېدو کې د غيبتون نه ب بچي د غلې پاتې کېدو کې د داروغ نه ب بچي د غلې پاتې کېدو کې د تاوي ماوي نه ب بچي اچنا لگیا ہے نو خو بیا بسوئے نو زان بگو نانگارے نو نو خدا دا چا سڑے داخ پل عدد جوڑ کی ولی منگا مسلمانان پا جمعات کے غلے کے انہ ناس تنو چا سڑے دا عبادت تے کور ترازی او په دې کې دا وایي چې غلې بناستما یا بتلاوت کوما یا عبادت کوما او یا به ذکر اذکار کوما یا غلې ناستما او یا بد اخر خبره کوما بس اپ دې ورځې کې خو بیا ډاډه پابندي پکاروا دګه دا ورځې خو یو لوی عمل دی لوی استړی دی نو از نه چې ستارانی کې او ستار ثواب او ستار منډا او ستار استړي و بووسي بعده حديثو کې د نبی صلى الله عليه وسلم راغليو چې ګور ادا کارونه داسي دي یو څوک ارونه یادول چې کاو دست کړی نو دستا ل خرابي او که روجه دی نیولی نو روجه دل خرابي دا کوم دا دروغ دا غيبت او د چوغلي دا, دا دري یاد کړو نو دا غيبت او د چوغلي او د دروغ دا غي افرد اي چېګه او دس کې سړي ده نو د ستا ولن نقصان راسي وی او دس ول ماتي نوخه دا غشانتې روزادار دی اغله روزه خرابای ماتې یے یانه غ ثواب او غ اجر دروځې چي دی د اډله ختمینو باد شه داسی لکه اوسلیم بو دی نو لیم بوخه کله ته په پیو کې احساس کې داغي نو کې نورواني نو دا غشانتې مثال وګڼه چدا غيبتونه او د چغله او د دروغ نو مونږ مسلمانانو بیا پښتانو مونږ په دې روزو کې تکړای په نیولو کې خپله خبره کې نه و تکړه چې د چغله نزان منی کو د دروغ نزان منی کو او پر روزه کې دا چې بچي دا, دا کنټرول ساتو دا کار نشو کوله نور خیو گزاره کو کني نو غره دا, دا گی، گی، گی. رمضان د دې مطلب ويم داو چې ترمدو ذنوب دې کې بستانه ګناونه غرضيږي دروړيږي ختميږي ترمدو رمضان يني استاغ ګناونه چې تاکم کړيدي الله بدرتا د دې روزې په وجبان دی د دې پابند په وجبان دی په دې روزه کې د عبادت او په وجبان دی د شپه عبادت دروازه عبادت تلاوت او ټول ارواص پابندي او روزه نو الله پاک بدرتا دا ګناونه معاف کوي دا بدر نه دروي خو الګي چي تا خو سپابندي وکړي د دې جبید د خله زان دے کنٹرولو ساتلې مون کې لا جدادا چې مونږ د اېس د پارا سا کنټرول شټمټه بلو اوسه ترتیب نه د مقرر کړي وادو کو نه چې واړوم کېږي نه چې دوله شنو یې را خیر دې یو دوه شنو ر دردنه بلک بره شو الکه کنټرول یې پکار دې پالل یې پکار دې تربیته پکار دې دسړي توق پلار وتا تک خودل پکار دې ان سه مخلوقات ډیرول ډیرول چې نا صورت د معاشره د پار ډیرې بد اخلاق خلق ډیرې بد کردار خلق ډیرې سم نصب او س سوچ او س phi کردې نشتا الله خو کاسمانو لا پیدا کړې له سوچ و تا کا نو و دي بشمار نه دي زما کې پیدا کړې نه نو بشمار نه دي و دي نوار یو د اس پوګ مې یاو دا دا سه لا پاک خپل قدرتونه خارکې تا ته انسان لا پاکار دي چې د د ژوند یو ټایم ټیبل وې په دې روزا کې وې مثالو چې دا دابه د دا ماده ناپلو وختي دابه د ماده تلاوت وختي په دې وخت کې بځا ذکر کوما په دې وخت کې بځو الله تعالی علما دې واک کې بځو کوشش کوما چې چې غریب سره خېګړو کما دابه د ما سره خېګړې وختي نو دغه ترتیب پکې نشتا دابه د ما د آرام وختي د خوب وختي ننه اس حساب کتاب پکې نشتا خوبه به طریقې خلق د چ روان دي ګور نبی صلی الله علیه و سلم د دنیاشته د دې لوې مقام بیان کړو نردے مقام مطلب دا چ انسان ہو روجے احتراموں کے پدے روزہ کے پابندیوں کے ددے روزے دیاشت قدروں کے زکا دیتا نبی علیہ السلات والسلام شہر اللہ ویلو چدا دا, دا اللہ میاشتا دا اللہ میاشتے خدا میاشتی ری خوچے دیوت ہو چدا اللہ میاش نو ندا دی پارا دا د شرافت ته پاره دا د لوی مرتبه ته پاره لک بیت الله چه دے د الله کور دے نو دم د الله کور دے د جمعات کنا خنه دیتا بیت الله نوې بیت الله اغه دے خانکاباو حرم شریفاو اغه بیت الله وي د دې ذات ته پاره چې دار دې کور یو مقام دې یو مرتبه ده پدې ټولو کور نو کې د جمعاتونه چې سمره دي پاغل ټولو کې یو اعلى مقام وتهاسل له یو پورته مقام وتهاسل بیت الله تا دغه شانتي د دې ته چې شهر الله ویل دي چې نبی صلى الله عليه وسلم فرمایل چې دا د علامه یاشتا مطلب داو چې دا په ټولو میاشتو کې د اوچت مقام دا د لوړ مقام دا ځنه خلق دا سوای چې را دا روځه چې کم دا غورداګه دیکې اوسړې پکې وي بیٹھک کیناست او باسه کاو چې ګوردا په گنيشت راځوي دا بده معلوم یاشته روزه چه دینو د ګناوونو دروان کړه معلوم یاشته ها وېدا بزن لپخپل ته جوړای چې دا ته بختور کی نه کنه وې پهل سمې بنځانګې دا خود پروي ځانو خبرې دي دا خود دهریانو خبرې دي دا خدای عقل پرستو خبرې دي دار او جات الله عليه واله دا نو دیت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهر لاويل دي دار دې روجي د تعظيم خبره ده لکه څنګه چې امتونو کې دا امت وغره دي لکه څنګه چې کتابونو کې دا قران وغره دي لکه څنګه چې پیغمبرانو کې سردار د پیغمبرانو محمد صلی الله علیه و سلم دی لکه څنګه چې په دورونو په سمانو کې بهترین زمانہ د رسول الله صلی الله علیه و سلم دا لکه څنګه چې په ملایکو کې پورتا مرتبہ د جبرئیل علیہ السلام دا لکه څنګه چې پروازو کې د شرافت او د عزت مقام حاصل لر جمعې در ودیتا نو دک شانته فهمیاشتو کې لوړ مقام حاصل د دروجه دې میاشتې دا داغو الله قران پاک کې وای شهر رمضان الذی انزل فیه القران وګوره دار دې میاشتې شان دې دار دې میاشتې مقام دې جے میاش رمضان آ گیاش چې د دې کې د الله کتاب او قران دنیا ته نازل شو ورو شوې دي دا هغه میاشت چې رسول الله صلی الله علیه و سلم ته مبارک ویلري نو تاسو کې چې توه چدامیاش مبارک ندا دا میاش بختا وره ندا ندا بختا وره میاشت رسول الله ورته ویل دي بختا وره رسول الله ورته فرمایلی دي شهرون مبارک د دا میاشت دادا مبارک دا, دا دا شانتے دا کتوے دادا دا اللہ دا کتاب نثابت ترا چے شہر رمضان میاشت رمضان توے ٹولے میاشت یو شانتی دی نا نا دا خو اللہ پا دی قرآن کی وی چے دولت میاشت دی ان عدت شہور عند اللہ اثنہ عشر شہرن فی کتاب اللہ دا الله په کتاب کې دا دنیا چه پېدا شوه دا نو دولس میاشتې را شروع دي دیار لسما په گنيشتام اندوانو په کې دیار لسما میا شو روکړې واوې دا دیار لسما دا الله پاکو قران پاغه باندې را دوه چه نانا میاش توش مارا چه ګندانو دا دولس دا او بیا و مين ها اربعۃ حرم سالور پکې اغامیاشتري چې پاغه کې جان کول غوره حرام دي سالور پکې عزت دار دي اغه ذل قیده ده اغه ذل حج ده اغه رجب ده او اغه محرم ده دا سالور میاشته نو دا خو غورا قران پاک کې راځي غورا یسالو نک عن شهر الحرام قتال فی کل قتال فی کبیر الا ویلری که په دغه عزت و لمیانشتو کې جنگ کول چکم دی دالوی ګنا دی دا به نه کوي نو باید خلک پکې داتونو په بیټه کې بو اجرا کې نصرळे په دې باندې لګیاو چیرې دا پکې نشته د عزت او د برکت میاش نه دا نو زه همته وای چې د جمعه ته مو په جمعه کې بس اړه اخلاو کې نو ته وای چې د جمعه چده د دروازې زی دې د جمعه د بد عملې زی دې بیت اللہ کے بے او سڑے روانیو کی تب ہوئے بیت اللہ دا بادا ملے دے دے نرو بیت اللہ جماعت تا کور دے دا غیلوے مقام دے خوچا چروانے کو ومن یورد فی ہے بے الحادم بے ظلم نو من عذاب نلیم اللہ وی لری چے چا دے کم سڑی پاگے کے ناروا اکڑو ظلم او کو دے جماعت بے دبی بیزتی اکڑا اللہ وی سخت عذاب بولا ورکوم غنا دا دا غسړی دی دا الله کور د برکات دی دا میاش ورځې چا کم دا دا مبارک میاش دا دا عزت دار میاش دا او کم سړې چ پکې بادا ملي کئ کم سړې چ پکې ناروا کئ کم سړې چ پکې ملاوړ کئ کم سړې چ پې او وبو مکس خرصې په خل کو باندې د پې او پنرخ باندې او به خرصې هغه سړې ظالم دی داغه برک رسول الله صلی الله علیه علی و کی کی دا دا اللہ اللہ وسلم فرمایلی چې من غش په لیسمنه دا ملاवटी سره یې چې ده د ماده سپنه بار ده دا غسرړي ګنا ده کڅوب کې قتل او قتال کوي د چا بی عزت کوي په دیمیاش کې کوي دا غسرې نه کار ده دروازه د برکت میاشتا روجه د عزت میاشتا دغه رسول الله صلی الله علیه و وسلم ویلي چې دا عظیم ده او دا شهر الله دا او دا مبارک دا او کم خلق چې پکې غلط کار کوي داغه خلق غلط ته اګیله پکار دي دي خلق مسلمانانو لا چې دا داغه غیر مسلمونه عبرت واری چې په دې وطن کې او په دې دنیا کې دا سه غیر مسلم اشتا چې اګی د دې میاشتې د دې پراتک باندي نرخونه راکته کې مخ کې واخه کې په پاکستان کې یو سخته ارزانه سوداې خرصوله هغه وځلېو چې دا ټول دکان کې سودا ارزانه خرصه زمنګ نسو سوداګان نه کوي یلکه او دی بیا سوي زمنګ د مسلمانانو وې دا کافرانو دادي زکر ډاکټرانو پیسنا دي کمیلي دادي زکا پیسې کمیلي دادي زکا سودا ارزانه خرصي چې وې دا د دی خپل دین ته خلا کراړي د دی خپل دین ته خلا کراړي نه یې دا ظالم بچیا اگر خدا خپل کوپر دین د پاره قرباني کوي نه ته د الله د پاره قرباني نه شکولې ته د اسلام د پاره قرباني نه شکولې ته په دې باندې عمل نه شکولې چې تا ته رسول الله ندي ویلي او تا ته رسول الله ویلي چې په دې کې را سره خېګړو او کړه تاسو را به الله خېګړو کی په دې کې د مزدور سره خېګړو او کړه تاسو را به الله خېګړو کی په دې کې د نر خراقتا کو ګټره ته نوستا طالب الله ذا خيرت ډيره ګټه درکي طالب الله پاک ژوله ده خير نه ډاکه کی نو ته په دې باندې عمل لګې ته صرف دې تا ګوري چې دا دا کافران چې دي دا د خپل دین ته خلک راړي نو تم دې خپل دین او دې خپل کتاب ته خلک راواړا وا صف زمونږ رسول صلى الله عليه وسلم خو په بهترین او ماملات وباندي په خلک دین باندې خلق دې دین تو د اسلام تر راړو له پدې قران کې ټوله نړۍ آیت چي دي وګدایت په پا قران پاک کې چي دي هغه د سبا را کړې هغه د ماملاته بار کړې چې لین دین ټیکا او پاغي روکو کی چې کومه روکو کې د ماملاته دغه خبره او دغه آیت په هغه کې بل خبره نه دا کړې هغه کې ټوله د ماملاته خبرې کړې چې لین دین برابر کړي ماملات برابر کړي نو زموږه اوستا ماملات پکاله ټیکیږي تبلیغ چره یو طریقہ دارا د دا تبلیغو چه تخ پل معاملات ٹھیک کا نو غیر سڑے بتا تا گوری او اگا دی دین ترا دی چه گورا دا دی سڑی دمرا زبردست خوئی دے دمرا زبردست معاملات یہ دی دمرا زبردست اخلاق یہ دی نو ولکا زم دد دی دین تا زما دد دی لار تور روانے گا ما زم دا دین کبلو ما نو پکار خدا دی دا نبی علیہ السلام تا خوبا بچ خلکو کاتو ناغی بارات لو د دروغ نه وي د دشمنانو سرم ظلم نه کوي د کافرانو گاونيانو سرم خېګړه کوي د ځکا پیرانو گاونيانوم چې نا جوړ شیتب نا جوړه شیتب پوسه کوي د يهودي د زیته پوسله پکې عمزي د نبی عليه الصلاه والسلام کڅوک سره بد کوي د وسره خ کوي د تر کڅوک کانزل کوي د کانزلو په جواب کې کانزل نه کوي د په روپې کې شل روپې غټنه کوي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو په دې طریقه باندې به با خلک د اسلام د خریدو او د تبلیغ یو لار ودان کنا نو موږ پکې دا لار نه د خپل لر کړی موږ سره داخلي خبری کو خلکو ته زوم جمعه مات کناست د داخلي خبری کوما تبلیغ ما موږ ما جمعه مات کناست د داخلي خبری کې مفتی سره موږ جمعه مات کناست د داخلي خبری کې نه پکار دادی چې زمو معاملات ټیکوي ما دې چې اکار نه خوړې ما دې چې ازمکه نه لاندې کولې ما دې لار نه تانګولې ما دې پردي حقونه نه هاله کولې ما دې د ایتیمه او د سیرو د بهواتو سره ظلم او زیاته نه کولې ما دې ناجیزه مونه په نه کوله ماده ټاکونه نه کوله ماده غلط معاملات نه کوله ماده zina نه کوله ماده پرادو zina کوتا د خپل اولاد او د خپل بچو په نظر باندې کاته یعنی دا سه خیال کې میرا واستې چې دا لکدما اولاد چی اره مشرته دا می دا سه قاتله چې لکدما مړه دا, دا. سه نه پدې معاملاتو بخلک دي دین تراتله نو چې دا معاملات در مسلمان دا موجوده واخ کی چې کوم ګوري نو د پاکستان پرદેશ حمله کیو یو ان دو تقریر کا اغه وی ودارب خاطرکه پابندیو لگاوي چې ما تاسو د مسلمانې بیا نو وی چې مسلمان شه وی تاو دادلته ناس کسانې کلا کلامات او وی چې مسلمان شه لکه وی دی له مسلمان شه چې مبارک امیا شرا له او تاسو چهار شل کېس ما ملاورت پکې غړې ری تاسو غوخه غرانا کړه تاسو په پپایو کې ملاورتونه کاوي تاسو قاتلون کاوي تاسو د یو بل عزتونه الوزاوي تاسو په دیوال باندې یو بل وزنې تاسو په ټوبک تماچا باندې یو بل وزنې وی په دې طریقې باندې کډام مسلمانې نو وی روري مال بیا دعوتونه د دې مرا کوي وی دا څاو څنګه عملات داخل دا الله میا شو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل چدا دا سیمیاشتا چه فتوحات ابواب الرحمه پدې کې دا رحمت دروازې کولاويږي پدې کې دا جنت دروازې کولاويږي ینه الله رحمتونا پدې میاشتې راوريږي نورازا کنه دا الله رحمتونه چې راوريږي دا رحمتونه د کولاوي دو میاشتا نورازا دې رحمت خو له خراشه او غلقت ابواب جهنم نبی علیه السلام, السلام فرمایل پدې میاشکې د جهنم دروازې بنديګي یعنی الله تعالی چېر جهنم دروازه باندرا خته ډبوا مکه نخا ته په دروازه باندې زورونه مکوئ چړدوي خو مو باسا دروازه را جهنم بندي خو سنې پښتون دې چړو باسي دروازې دې په زورونه جوړ کړی چې دا ما ته کولاو کې ولی د د کردار داسې دی د د عمل داسې دی وسوم کده تولکین داغه تول د د برابر نه کغه تیل د ل په دی روجه کې درکې پېټرول د ل په دی روجه کې درکې ناغه پېټرول اغه گیج به برابر نه نو تسلله د جهنم په دروازه باندې زور کوي چې ماته لرکه او ماته لرکه رسول الله خويري چې خلقت ابواب جهنم او سلسله الشیاطین شیطانان چې دی غترلې شي وېدي اګه سرکه شي شیطانان بانګړی شویری خو ته بوي چې داخلا بیا ولي باد ملګی کی نو کی سادا چې شیطان په مارګرتا کې مونږ دوه را پاخ شوی او پاتی شویو کاګه د مونږ نه اخو دي کنه نو تر ډیر وخت په اوري به مونږ تاوی ګورا تاوی ګم مون باندې باګه سر پد میاش کیو می لکه اوس بنرا او تا په ور کې سرکلا بیا درا لرکلا اګه ده پرته د اوس د ورن لری شوی دا خدابه تا ډېره وخت په اوري ګرمي دې کې باغا سره دی دا ګرمواله دی په دمه د مخه دی نو که شیطانان ترلې دی شویری بل دا چې شیطانان ترلې دی شوی دی خدای شیطانان, شیطانان چیرمینان د شیطان مثال چیرمین د شیطان منبر د شیطان اغا ناظمان پر انسانانو کی دا چکمه انسانانو دی د دینوم شیطانان جوړ شویری کنه اغي کارونه کوي کنه انسانانو کې شیطان قران کې اشتا هغه هنر تر لدې کانا من الجنۃ والناس د انسانانو شیطانان بل دادا چې سلسله شیطانین مطلب داره چې شیطانان تړې شيری ناګه کم سرکشه شیطانان دی غناکار اناکار او غواړه ماړه بچمچ خوګر دی خفپل کار کوي کنا نو دادا غ بچمچ دوره مهنت ده او دوره اثر ده چې زمونږه راکه مې باداملې پروژې کی دي جګړې چې کیږي وروځا شر چې کیږي خیر دې دار وروځا دا الګا روځه خو ردی ده پارا د تخو نبی عليه السلام دې چې دا صبر میاشته پدې کې بجګړه نه وي پدې روځه کې بشور نه وي پدې روځه کې بلاڅول نه وي کتا سره سوګ لاسه چي پتا باندې سوګ گزار کئ نو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی تبو ته وې چې ما روجا نیولې ده تبې لاس نه وڅتې کتابانی گزار کئ کتاب ته کانزل کئ نو تبہ کانزل نه کئ تبہ گزار نه کئ تبہ جنگ نه کئ ستای جواب بدای چې بس زما روجا ده او دا وجا دا وا چې په دې روجا کې د الله د طرف نه ملائک اوازونه کوي ګور وته وی ارش پا ارش پا په ملایکو کې او تن مقرری چې هغه واس کوي او هغه واغ د الله طرف نه کوي چې دا اعلان ووره چې الله وی چې و د خیر طلبګار اسړیا و هغه انسانہ ک چېرستا د خیر اراده ای استاد نیکه اراده ای نو الله تاسو تا وی چې را مخکشه دا د خیر میاش دا د ثواب د ګټلو میاش دا ځان له ثوابونو ګټا زان لسا جرونه او غټا یا باغي الخير اقبل و د خیر تلبګاره را مخکشه راشه او راهنर्देशه د الله رحمت ترانهर्देशه د میاش کې د خیر کارونو ترامخکشه دا وی ملایکه واسکې ارش په چې و انسان را مخکشه یا باغي الخير کد خیر تلبګاري کته وی چې ځان له چولې ده خیر نه ډاکوما ځان له ثواب ګټما نو دا میاشتہ راشرا مخکیشہ پدې کې نفل وکا پدې کې رشبې تراویو وکا پدې کې منځونو وکا پدې کې د ورځې پابندیو وکا الله هغه مهربان بادشاہ دی چې پدې روژه کې تبو دئ او استادا خوب به الله تعالی په عبادت لکی ولی استاد خوب چکه استاد او روژه پخوب کې مروږه دارې کنه عبادت تل لې کی دغه چانته کته نفل کې الله تعالی په فرض باندې لې کی کته دعا کې الله پاک تعالی غو دعا قبلې کته نه خطا شوی الله ستاره خطا او غونا په دې روژه کې ماف کوي او تا تو یا باغیا شر و ود الشرط لب قاره سړیا وسړیا چټو مرده شهرونه کولو ته له مر دې ګناونه کوله نو دې وخت کې او درېګا دې ورځې کې چټیو کها د پداملونه د ګناونه نه د الله پاک د طرف نه اواز کیږي ارش پا او ارش پا مونږه نو رو خود مونږ دا یقین دی لکه څنګه چې رسول الله فرمایلیو چې دا ملائک د جمعه پرواز باندې د جمعه په دې گیټ کې ولاړي چې په اول کې راځي هغه د اوخ برابر ثواب لیکی چو اول نمبر جمعه تر جمعه پر ول باندې راضی نو دور اجر ول لیکلک اوخدے لال کو او دا الله په نامه باندې دے پکور نو وې شو خیرات تک دا چړم بیسوک جمعه تر شي دا د بوخاری او د مسلم شریف حدیث ته دغه چانته چې دویم نمبر کې راضی دا غی اجر او ثواب دا سه دے لک یو غی علالکړه دا او دا الله په نامه وېشلید بیا رست جنازینو ګړو او اخیری نمبر کې چې دا کم راضی زم ماخی دی دیتا ټوڑمر چې خدابوی لکي زموږ خلک جماعت ترازی په لंबा نه مړوي په ځاکړه باندې مړوي دا الله او رسول په خبرو باندې مړوي اجته واتشت نه اړ یو سره یې چي ده هغه وي چې د مولایما ماته د الله خبره مکوا ماته د رسول خبره مکوا زبې دی وق کې نګورا دا الاو در رسول خلاف خدایغه وخت کیوکو تجومات تفداسه وخت رازه چې خطبه ویلی کیږي دا که یو ځل چې ته وشی دا لیک دا جان بازاره پسې دیو ملک ته تبلیغ کیتلی نو اغا د یمیر ووا یو سړی بار د کوپره دور دورا کंडाلو نو وشلو او خپاو ویره د جمعت تنن په اخیره کې رااله ماتا اگې ملو شويدا د اگې برابر ثوابی زملیت شوی ما نو زویم چې مال الله اجر راکی پخال کو باندې پټول خلکو د کوپره غټ غټ کاندالو نو وشلو او خپاو جړلې په دې باندې چې د جمعه تنو وخت راغلی ما دا راشه ودلته د مونږ خلکو ته ګوره خوشي جمعه ته په تقریر کې یوواز جمعه ته په بیان کې او رازیبه بیا فرضلا او سنت و غیر بم سو کینه هو په بغ بغ ورزي عجیب خبره ده مونږه لا پیغمبر هم مات یان یو چې ما وتعاله دې دنیا کې الله تعالى لو او دا غ پیغمبر سنت په پریدما دا غ پیغمبر طریق په پریدما اغه نبی چې الله ور تویلو چې ما باخلي او جنتی اغه نبی صلی الله علیه وسلم چې بشک او بشوبی جنتی او اغه نبی صلی الله علیه وسلم خو پر اوجا او په کوجا باندې پشپکه الله تعالی ور دے و غینتو غینتو باندې یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه اون قسمه قليلا نیمش په عبادت او نیمش په خوب یا د نیمه لک سیوا د نیمه په لک سیوا عبادت الله ته درېدو د نبی علی السلام او د اشراق مونځ او د نپلونا د چاښت خلق چې ادي دار ما خام نه پلو او د نور خطو نه روستو د اغه نه پلو او داده ماسخوتانه غنه پلو او داده پلانکی وخه غنه پلو او داسونه دا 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 تا او داسونه ته داده ځانه نه راغلی چې داده ځانه دی د نبی الله سلام کړی دی ماغي خدای دوره کوله او د شپې غمون به وسره خه مخا کاو دروډ مونږ پنځمون زونه کوو نبی الله سلام بشپک کوله دا که د شپې دا به کزا کاو نه امون د شپې را هوک پر وجا کی چته یو دلني مو کو ناغه بې او ال زمون غ دادې شباب د جمعیر وځو السلام علیکم ورحمت الله او خلک په ټول په بغ باندې بارزي نو کته الله ویلي چې ته جانتي نبي اعظم لري په کار چې سنت او ارث پرې دي ولی نبی له سلام ته ویلي خو نبی له سلام خو بریخ نه 아이شه رضی الله تعالی عنها به ته چې هغه به دوا وي به ادا شپنی منه وړې داو نبی له سلام په اولاد اولاد به او تبه بس کنه تاته وی لې ته جانتي نبی علي السلام به ما ته ویل لري خدا به زړه الله شکريا ادا کوم زدا الله شکر ګزار بنده باندې جوړيږه ما دما باندې الله ي احسان کړ لري ما باندې الله پاک مينو سود کړ لري ندا به زړه الله پاک اغا شکريا ادا کوم خپل رب ته بزود ريږه ما نو ز مونږ خدا له چې ګوره او نبي علي سلام تو والسلام بيلو چې دار او جددې امت ته 파ريو اسپيشل انعام دي دا سینان دې چې وی دې روجي سرا باندې د جهنم نه الله بيار تکي او سورې بيار تکي وېدا کارغداب چې پیدا شي د الوتوشي او دېدا پرواز شروع کی اواش شروع کی او تر مرګه پوره والو دې نو وی دا روجي سرا باندې دوره د جهنم نه لری کیږي تبه چې کارغداب چې یاد کولري د دې کارغو مر ډېر دی اتی 200 کال 200 کال دا کارګه د لیویو دی امریناه کوچاونو وشته د پاله اسانا نو سره خیاله چې 200 کال کارګو الوزی ولوزی خلکو خړ ډیر د کتابونو کې دام راځي واټو 200 کال تر کارګو عمر رسی د کې او سباق دام د مونږ په دی bale لوی کې وزره دورو عمره ما زره دورو عمره ما رات یاو کال ما د عمر دور اړرده سړی کارګنه و سم کشری دا کارګنه مشر نه په دې کارغانو کې ډېر ډېر مروال دي نو نبي عليه الصلاه والسلام وي وي دې سره باندي دو جهنم نه دور لرکیږي لکه دا کارغا غالو وتلو سورہ زمانہ دار دې روزي او بلہ دارا چې نبي عليه الصلاه والسلام وي چې دې روزي دا اجر د الله پاک او دې باند په میانس کې خپل معاملہ دا نو الله پاک دې غ اجرم دې باند له په خپل ورکی ملائکه تعینه والا کړي چګنن ملایکو ته وی چې تاسو د خلکو لپاره د منځجر ورکه تاسو د خلکو لپاره د زکات اړورکه نو تاسو لپاره د روجي دا امر ک نه الله پاک ویلو الصوم لی وانا اجذی به دا روجانه ده د زما د پاره نیولیدا دا خاص خبره ده د دې تعلق الله وی ما فرده اچاته رده پته نشتا دې باندته پته را الله وی ما ته پته دا او د دې اجر د دې ثواب دا به د روزه دار له د پخپله ور کوم د ملایکو په لاس وباندې به نه ور کوم دا د الله پاک غمنه ر د دا روزه دار سره هغه چې وي د خلیغه بو هی الله ته د مشک او د انبر نه خوګ د سمانا ینه د روزه دار سره د الله دوره مینا دا الله په د روزه دار باندې باندې او د شانته الله پاک تدار او جدار دم رنيز دے دے چكدي او دھم دے نو الله پاک دد خو بم په عبادت کراولي کدي دعا کوي د لره دعاوم قبلې کدي خاموش نهسته یو روجدار غلي نهسته نو دله د تصبيحات او د ذکر کولو اجر الله لکی ملائکه تویل کې ولا کدي غلي نهسته سوې نه کنه نو دله اعلی د ذکر اجر ور کوي او خدای بغلي نهستي شور او کانځلو بدرادو تا بروجدار نه کوي غريخه په دی باندې سره ډېر اسې مسلمان په دی باندې بحث کاری عيساله سلام باركه راضي مو ته امام مالک غروایت لیکل لري چې عيساله سلام مرګ ورسره ولاړو او دې کده بدله وخین زیر روانو او خین زیر په عيساله سلام ویچه ان فذ بسلام په سلام او په خیر باندې غلې تیريغه خنزرا او نه وه تک چغه و نه و تا کورې وی نغه مرګرو و تا وی بيداخو خينزير دي او ته دته وای چې بس آرام سره او په سلامتی یا سره تیریګه توا ته مطلب کاندل او زوره نه سنکه عيساله سلام وی و تا وی چې اني اخاف ان اعود لساني المنطق بالسو زيریګم د دینه چې د ماج بابا کاندل او سرادت شي د ماج بابا بادور او سرادت شي نو دی او هندیر تا یی سپیتم کانزل نکوما زکه وته نکوما چې سبب می یو انسان ته کانزل کړی مونږ دا غنبی امت یان یو چې هغه مشرکان ته هم کانزل نری کړی که مشرکان کانزل کړی مدي نبی علی صلاتو و سلام ته اجازه تو چې دا بدو په جواب کې بادو خو نبی علی صلاتو و سلام بیام وچک پوزیشن او مقام باندې عمل کړی چې نې دي کړی وته کانزل نو نې دی ویلې وته بادو او مونته خداوي چې کاستار او جدا او په انسان بهو احدو یو سره تا تک ان ظلم کوي یا او قاتله یا دې روزادار سره جګړه کوي جنگ کوي فليقل دا روزادار دی وته وی چې اني امرؤن ان صائمون زه روزادار سره یما زه کانزل نکوما زه جګړې نکوما تمارو اجازه بس تمارو جره سمانا تماره جګړو نوم روزارا ظمارک انزل نومرو جره ظمار د غیبت نومرو جره ظمار د دروغ نومرو جره ظمار سپکو خبر نومرو جره تمام کومه درو جره کنین النبی صلی الله و سلام فرمایل چې غلط خبرې پرې دی نه غلط کارونه پرې دی نه او سرت تخلیدا کوره دي چې خلیتا چولری دا سر اوجه ته د الله هیڅ ضرورت نشتا ااو د جبا په کنټرول کې خام خاصاتې پرې روجا کی یو زلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم او دا یہود رالو او نبی علیہ السلام ته سو روانه وند خبر اوکړه سامو ته وی علیہ اسامو الیکہ تا باندې نه کاره بیماری راشی تاره الله پاک ملک کی تا باندې دے مرغ راشی چې دی وې نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سوینا خو عائشہ رضی اللہ تعالی عنها کور وا او کورته د आवाज لاړو چې دادی کم بدر دوی دا غلط خبر ہے اکڑا نو دا گا سڑی خود دوئے ما چے پیغمبر علیہ السلام تا خیرہ و کانزل کی دا سڑی خود دا قتل قابل لے سر خیال لے لیکن چکل عائشی رضی اللہ تعالی عنہا اغیل جواب ورکاو چے علیکم السام ولعنکم اللہ وغضب علیکم پتا سبانی رمار گراشی تاثر اللہ تباکی پا تاثر دا اللہ لانتی پا تاثر اللہ غضبی تاثر دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا بدر دوائے نبی علیہ السلام و السلام کافر و دغاق نکو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تے وی یا عائشہ عائشی علیکی بر رفق گزارا کوا نرمی کوا تا نرمی کوا وی وی تاو نری دا اللہ رسولہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے وہ میرے دا کونے معایشے خو ما تا اللہ ویلی بھی چھ زبا دا کانزلو جواب کے کانزلو نکو ما فرعون غٹ ظالم دے او فرعون لچ اللہ موسیٰ علیہ السلام لے گو نو موسیٰ علیہ السلام و حرون علیہ السلام تے وی فقولا لہو قول لینا نرم خبرو تکاوے فرعون تا یارا فرعون دا پاستی خبرو تخوبه چې فرعون خو دې ته وی چر ماراينه او نيوي او چتاي يا اخلاصي يا ټوپو نه پوي خو الله سوي دي قولا لين نرم خبره وتکوي پستا خبره او ګوره د قران د منس خبره چې ولي تعالی توف تکه هر چالو ور وچتا د قران د منس تکره او د مند ټکي کې سوي دي ولي تعالی توف نرمي بکوي نرمي دي کوي ولي تعالی توف اغه غار والا اغه خپل مرګ لري تاوی لاړشا پیسې والا او ډوډۍ راولا ډوډۍ چرچان راولې په دا غار کې کافرانو وو سي اندوان وو سي د الله دشمنانو وو سي کوشش پکې وکاسم غند سره پکې وګوره د سم سره دینه پکې پخګل راولا خوراک راولا ډوډۍ راولا خو وته هدايات ورکول او دوه خبرې وته کړېري ولیا تعالی توف ولا یشعرن بكم احدام یو خبره دای چې نرمیده کوي د قرآن نماز خبره ده دوی میوتوي وې ځان باندې بسوک خبره نه تدین پدوله کې ده چې خپل خبره بچا ته نخ کارکه د نو کارې خبروم چاته مکو کوي ناسود خلک دې حسادین خلک دې ته څو کاربه دلته کتلې هوی چې هغه جواله نوکری شوروک کانا بیا که چاته وې نو مبارکي راکې دزمکیم چاته موایي چاغه دې مې غستره هوی چې انتقال وکي ادي شپې مو په خپل لړشل وې مبارکي راکې دکو یدنیم چاته موایا چنیکا اوتړی کانا نبي هغه کني دا خودړنه تن خلق دې تبې اوځې کوشش کې او بل بو ورشي چې دې خو ناو کار نه نا دی دی خو 50 گریډ کې نه دی او دغه خو خوی دا ته او دغه خو مردا سره و دغه وړاندن یاد بیا باغ بار دان نه کوي او کسبه کوي دغه خو ور کوي ما ننا چې کله کار دی ولا یشعرن بكم احد هذا قران د من خبره دا خپل خبره خبر بچاتخ کاره کې نه خپل راس چې دی دابزان سراثي زان سرا بساتي نوای شرعی الله تعالی نهاتا نبی صلی الله علیه و وسلم وی چې ګورا گزارا او نرمی د دې مطلب ده دې چې مسلمان چا دې به کان ظلم مارنی دې بس پور خولې نه دې د دې جواب بس پور نه دې نبی علیہ الصلات و السلام با بار بار ویلو چا مسلمان غوري مسلمان نه دې چا کان ظلم مار دې اغه پور خولې دې او تل بعد از ذالک ظنیم کانځل مارصړې یوره مشرک ته او کاپېر دی نبي اپديه روجا کې خوري راحتیاط پکار دی بیا خاص کړل چې مار ډېر احترام او ادب پکار دی دا الله د کور دل تا غو ملمراغلو هغه وې دې جمعات کې څه کم غابلېږي ودا څه غو پهلو سوجره کې بمنه لګېدې پسام خوان کئ دا د مونډه خلکو نه یلکا دا د مون نه کې ډېری دي چې مونږ اذان لړې اندت کوو یقینو کړه نه کې غټل نه رې نه کې غټلو ډېر ګران کار دی خوګار دا نیکی بیا ساتلوم ډیر ګران کار دی لکه مرغۍ چې کم د مثال له تنظيري بچي پیدا کول تارو پیدا کولوم ګران کار دی خو هغه تارو بیا ساتلو دا نیکی نه دا نیکی و او که موږ هغه خپل نیکی ساتل پکاري او ساتي به پدی چور اور بیا ور پسې جبا کنټرول ساتا جمعه ته آداب او خیال ساتا جمعه تعالی کور دی او پدی کړه الله خبرې پکار دی د دنیا خبره د ساره نبی په کار کې زي کوم ک تاسو کې کوي ځان ګناګار او مه پتره وک کوي او م داوا یو غره د مندي خلکو شور وکړي یو ورو یک همالا یو را کم چاوی چاوی چا کمال غره په ځان باندې وري وسړې گواہی کړي موږ رو جخواري یو کمال د کم د نه کمالا چا وی چې کمال لا وی دي ک رسول الله وی لري او یا په دغه مخ کې روا باني په دې ټول پاکستان کې چرته کې د میاشته شهادت نو زمو خلک پارسه کې خبري کړي بس رو جادا نیوې خبر ا بر خیال ساتاو چته کومره چې روجا تیر شي ځان لول د نور نیو پن زلص نیو شلو نیو چې سورې لکې ګرو رزال نیو کتا ته چا و چې ګنا ده کړل خو موږ لدا کار مګور چته ما د وخل لري ما یو خل لري کتا زنا کړو زنا نو چې ته مات دلته جماعت کوي چې ما زنا کړی نه دا خو غټ نارو وه که خردین غټ نارو ادا کوي چې ته مات و چې ما روجا خورلې ده د شلو زناګان نه روجا خورل غټ ګنا ده د شلو زنا غانو نه روژه خوڑل غټ غننه ما به سره وای چې ته ما روژه خوڑلې او ما دا چلکل لري ما غا چلکل لري نو د دې نه کې خپل د دې دا, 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 دا پابندي ساتل په کار دي چې دا بیا سره او پالي دمه خبردار ده دا, دا, دا بار بار وایما چې باید جمعه تون ته کار جمعه ته وسړې دي کدل تري کني بل تري خو جمعه پرواز باندې کوشش دا کوي دا, دا رسول الله و انا ذا به کې ریچا اختلاف نشتا نه دا یو مذهب نه دا یو مسلک چې به په اول وخت کې به جماعت تزه عربو تک سوک ته لیه اغي ودا ال تلیدلی چې یو لز 12 به جماعت دکی خلق راغلی نو ګدل ته مثال خبر اور باندې تعال خلګي نه دی خوخه نو خبر دی یاد ني خو جماعت تب جماعت چرتازا پړم به وخت کې زہ ګنيده نبي عليه السلام خدکان چې دال ویخپکان دي چې نبی عليه السلام بار بار وی چې په اول وخت کې زه د اوخ ثواب ب ګټه په اول وخت کې زه چې د اوخو مراجردل الله در کی نبی عليه السلام مه ملائک دغه د کی ولاړی او غیلی کی دغه شان ته نبی عليه السلام به بیا ور پسې کله ګروستو لاړی نه د غو مر ثواب غو پسولا په یو لاکھ د پاسه بغوا کیږي دا ډېر لوې خیرات تم کول نه دي نورو را کوشش وکي چدا خپل عادت ته عبادت ته لپاره بدل کین او پر اوږه کېم بدل نشو پر اوږه کې مغه خپل عادت او د عبادت ته لپاره چینج او بدل نشو مدا به زمونږه بدبختی او د به زمونږه تاوانی واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین